جناب سپیکر صاحب بیا دا خبر دوہراوم کی دا پی ٹی آئی حکومت ملاو دے دئی والا پتی اور کئی دئی والا لار اور کا زما بولیر تا پیندل نسل جمع کرا لو پکولاو تا گرا روان دی پروڈو نو من دا پولیس نے تپوس کو پولیس غریبانان وای چې من ته اجازت نشته نو زه د صوبایي حکومت نه تپوس کوم چې پولیس ته اجازت نشته نه دا چا میلمانه دي عام وګړي د کلاشنکوف له لیسنس نه ورکای پرمټ والا نه ورکای هغه د پښتو هغه متل دی چې ګټې تړلې دي او سپي وته راپرې خودي دي خلک تا ډي وي فنای د خلکو د کورونو نه اصلاحي غونډه ی او خلک دی وتر الله شو خپونه تړلې دی او دا خلک په پښتنو لګیا دی د چا نه 50 لاکه لي د چا نه 1 کروڑ لي او چې څوک نه ورکوي نو دا عمل ورسره کوي چې کوم عمل روان دی جناب سپیکر صاحب موږ بیا دا خبره کوو چې دا خبره د حکومت او د اپوزیشن نه دا خبره د ټولو پښتنو ده بیا به خلک وایي نه خبره د پاکستان ده یا لکه ما خو سیالکوټ کې څوک نه لیدو چې باجوړ ته راغلی او د دې یاري راغلی چې باجوړ کې بتخوري ده سیالکوټ کې او زه باجوړ کې پناه لمه زما خو باجوړ هم پنجاب ته لاړ زما خو ټوله پښتونخوا پنجاب ته لاړه شتمن خلک زما پښتانه کډوال چې نیم کور یې دلته دی او نیم یې هلته دی ولې بچي ولا تخته دمکای والا ورکی حملے پہ کئی سوال دا دے کہ دا حکومت ذمہ داری خاموشی دا کہ دا حکومت ذمہ داری دا دا چھ دے سلو رکڑو عوامو لدا داد ورکی داد منگو سر رہی دا دا حکومت مسئلہ نلا حکومت دے زمان کو دے خبرو بد نگرے زمان دا حکومت اگی کم دا حالو خود پختونخوا سلور کروڑ عوام او ټول پاکستان خلک به گواہی کوي چې په میدان ولاړو زدا عوامي نشتل پټه وزیرو ما په ما په وزارت کې درې عملی شوی دا عوامي نشتل پټه په لیډرشپ عملی کړي په ممبرانو عملی کړي په ټول پاتو کې جناب سپیکر دا شرمخان ہوتا ہے پختونخوا پر خدای شرمخان ہوتا کله چا دا خیالي چنن سرکار دا مسلحت خکار دے سرکار و سر ملگرے دے سرکار والا لار ور کئی سرکار پہ خاموش دے نو دا دیا گا خلق واوری چی دا زمان دا پلار او دنی کا خورا دا پا دے منگ دا گا ناپاک کا دمونو تا پا دار پاسانا اجازت نشور کوئی